Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear students. Nan mein inshallah munga the first year the biology na bubble topic khabar ko. The topic num sare functions of carbohydrates. Kura munga the carbohydrates pe bare ke da chapter shuru kare the carbohydrates pe bare ke munga per detail khabar ko kari. Like suppose CH munga carbohydrate consider kam. ठीक है CH मतलब carbohydrate. कार्बोहाइड्रेट زموږ سره مطلب هغه مالیکول یا هغه کمپاوند چې په دې کې زموږ سره مطلب فولي هایدروکسل ګروپ وي مطلب دا OH فولي مطلب هایدروکسل ګروپ مونږه OH ته وایو او د دې نه علاوه مطلب په دې کې الډیهایډ ګروپ وي او یا په کې زموږ سره کیټون فنکشن ګروپ وي نو دې ته مونږه مطلب کاربوهایډریټ وایو او اصل کې کاربوهایډریټ زموږ سره جوړ دی د کاربن نه د هایدروجن نه او د اکسیجن نه خو زموږ سره پکې یو څه کاربوهایډریټ چې هغه کاربوهایډریټ مطلب نایټروجن استعمال شوی دی او هغه کاربوهایډریټ زموږ سره څوک دی کایټین ٹھیک ده دا خبره اوس یاد ساتئ د دې نه علاوه بیا موږ د دې کاربوهایډریټ کلاسیفیکیشن کړو کاربوهایډریټ زموږ سره مطلب په درې قسمه باندې دی یو دی مونوسیکرایډ بل دی اولیګوسیکرایډ او بل دی فولیسیکرایډ مونوسیکرایډ به مطلب زموږ سره هغه سیمپل شوګر وي یو ټیک ده او اولیګوسیکرایډ به زموږ سره مطلب داسې کاربوهایډریټ وي چې هغه موږ له د 2 نه والا د 10 پورې مطلب موږ له هغه مونومرز یا مونوسیکرایډ راکوي او پولیسیکرایډ به زموږ سره داسې چې هغه به د 10 نه زیات وي مطلب کم از کم 11 او باقي پسې داسې خوځه نن به موږ د دې کاربوهایډریټ په فنکشنز باندې خبره کوو مطلب چې د دې کاربوهایډریټ زموږ سره مطلب کارونه څه دي نو په دې کې زموږ سره اولنی کار چې کوم د کاربوهایډریټ دی هغه زموږ سره دی سورس اف انرژي اوس انرژي تاسو پیژنئ انرژي تاسو څه ته وایي انرژي موږ دې ته وایو کار کولو صلاحیت انرژي مینس پاور ټو ورک تاسو ته پته ده زموږ څومره چې مطلب جاندار دي په جانداره کې فرض کړئ تاسو د یو انسان راواخلم یو عمل دی هغه عمل ته موږ وایو ریسپایریشن تاسو ته پته چې ریسپایریشن موږ څه ته وایو ریسپایریشن مطلب کله چې زموږ سره ګلوکوز C6H12 او 6 ټیک شو دا میلاو شي د اکسیجن سره بهرحال د دې توړ پوړ په سایټوپلازم کې کیږي او بیا خولیا ده کنه دا زموږ خولیا ده نو دا په سایټوپلازم کې د ګلوکوز ماتیږي او د دې نه علاوه بیا د مایټوکانډریا ته مایټوکانډریا کې مزید مطلب توړ پوړ کې هولنډ ده چې دا ګلوکوز دی دا ګلوکوز موږ سره د جاندار په یو خولي کې ماتیږي او د دې نه راوځي انرژي زموږ د انرژي څخه کار دی بس ټیک ده د دې سره سره مطلب کاربن ډای اکساید جوړیږي او د سره سره اوسه اوبه جوړیږي نو بهرحال دا انرژي دا موږ لره کوي تاسو ته هم پته ده چې لکه دا چې کومه انرژي ده دا انرژي دا موږ له موږ مطلب تاسو ته پته ده موږ شپږ یا اووه قسمه خوراک خورو که نه مطلب کاربوهایډریټ د کاربوهایډریټ نه علاوه بیا زموږ سره دی پروټین د پروټین نه علاوه بل دی لیپټ ټیک ده او بل زموږ سره دی منرلز او د منرلز نه علاوه بل زموږ سره ویټامنز دي او د ویټامنز سره سره فایبر او په هر حال اوبه پکې هم زموږ سره راځي د اووه قسمه خوراک دی نو موږ چې دا کوم اووه قسمه خوراک خورو لکه کاربوهایډریټ پروټین لیپټ دا کاربوهایډریټ دا پروټین او دا لیپټ دا موږ له انرژي راکوي ټیک شوه انرژي موږ له دې راکوي اوس اوس دا هم خبره یاد ساتئ چې زموږ کوم انسان د انسان په سر کې چې کوم برین دی دلته دماغ دا چې کوم زموږ برین دی دا برین مطلب انرژي صرف د ګلوکوز نه حاصلوي بهرحال زموږ سره د کاربوهایډریټ موږ یو کار ووایو اولنی کار چې څه دی هغه دا دی انرژي چې موږ حاصلوو ټیک شوه څومره جاندار چې دي هغه دا د ریسپایریشن عمل کوي د ریسپایریشن عمل په مدد سره دا ګلوکوز دی یا فرکټوز د دې نه به دا انرژي راوځي ښه جناب د دې نه بعد بیا زموږ سره چې د کاربوهایډریټ دویم کم کار دی هغه زموږ سره دی سټوریج مالیکیول سټوریج مالیکیول که تاسو سوچ وکړئ موږ په تیر په پولیسیکرایډ کې په ډیټیل دا خبره کړله خو دوباره ورته وګورئ په دې کې دا سټوریج خو تاسو ته پته سټور مطلب دا دی چې داسې ځای چې په هغه کې موږ څه شی نه سټور کوو دغې ته موږ سټور وایو که نه نو سټوریج د سټور نه وتې دی او مالیکیول خو تاسو پېژنئ نو اوس زموږ سره د سټوریج مالیکیول مطلب دا دی چې لکه بالفرض کې دا زموږ سره یو بوټی دی او دا بوټی تاسو ته پته ده چې دا ګلوکوز تیاروي ټیک ده دا ګلوکوز خو دا بوټی مطلب ځان له استعمالوي ټیک ده او د مختلف کارونو لپاره سره لپاره د انرژي لپاره چې په دې انرژي باندې مطلب دا بوټی خپل کار وکړي خو دا ګلوکوز چې کله په دې بوټي باندې زیاتی شي سپوز دا زموږ ګلوکوز بوټي کې زیاتی شو د دې اوس پیلل په کار نه دي نو بیا دا یو ګلوکوز دی دا بل ګلوکوز دی دا بل ګلوکوز دی دا ګلوکوز موږ څه مطلب یو بل سیز جوړوي چې هغه سیز ته موږ وایو سټارچ ټیک ده یو کاربوهایډریټ دی د
کاربوهایډریټ یو قسم دی سټارچ. مونږه په تیر پورې سکارټ کې به دې باندې په ډیټیل خبره کړله. نو دا چې کوم بوټی دی په دې بوټي کې چې کوم دا ګلوکوز زیاتی شو دا زموږ سره د سټارچ په شکل کې سټور پاتې دی. ولې سټارچ شکل کې دا ولې سټور پاتې دی؟ د فیوچر د یوز لپاره، د فیوچر د مستقبل د یوز لپاره. ځکه چې دا بوټی دی په دې بوټي خو به خزان هم راځي، چې خزان راغی د ده نه به پاڼې ولېږي، چې پاڼې ته ولوېږي نو دا به بیا خپل خوراک نشي تیارولی که نه. دا خوراک د سټارچ په شکل کې آلریډي د دې بوټي په دې جسم کې سټور پروت دی. نو بیا چې کومه دا سټارچ جوړ شوی دی دا سټارچ دا ټیک شو دا زموږ سره سټارچ دی دا به واپس ماتېږي. نو چې دا واپس ماتېږي دا څه نه جوړېږي ګلوکوز، نو دا دې نه به بیا واپس ګلوکوز جوړېږي. ګلوکوز دا ګلوکوز به بیا مطلب دا بوټی واپس ځانه د دې فیوچر کې به انرژي دې ځانه استعمالوي. کلیر؟ ښه دا خو مطلب د بوټي خبره شوه. د دې نه علاوه اوس کوم چې ځناور دي فرض کړه دا اوس زموږ سره یو انسان دی، ټیک ده؟ دا انسان دی او دې انسان مطلب ډېر شی خوراک وکړو، مطلب زیات کاربوهایډریټ یې وخوړو. نو تاسو ته پته ده زموږ په ډایجسټیو سیسټم کې دا کاربوهایډریټ بیا څه ته وړي؟ دا ګلوکوزو ته وړي، ګلوکوزو ته. لکه سپوز دا زموږ سره معده ده، کاربوهایډریټ مطلب دنده راغله دې معدې ته، د معدې نه مطلب بیا ښکته کولمو ته راغلو او دې کولمو نه بیا دا وروغته بلډ ته، دې بلډ ته دا ګلوکوز راغله. نو اوس خلیو ته خو نارمل چې کوم ګلوکوز پکار دی خو په دې بلډ کې دی، خو په دې بلډ کې دا ګلوکوز د نارمل نه سیوا شو. کلیر؟ دا نه زیاتي ګلوکوز به هم زموږ سره مطلب یو مالیکول جوړ میکرو مالیکول جوړوي، مطلب پولیمر به جوړوي او د هغه پولیمر نوم زموږ سره دی ګلایکوجن. ګلایکوجن اوس دا ګلایکوجن سټوریج مالیکول دی په بوټي کې، مطلب سټارچ زموږ سره سټوریج مالیکول او په ځناورو کې زموږ سره ګلایکوجن سټوریج مالیکول دی. نو اوس د ځناورو په جسم کې دا ګلایکوجن بیا زیاتره زموږ لیور کې سټور کېږي او د لیور نه علاوه دا مطلب په مسلز کې. اوس لکه دا سوال پیدا کېږي چې مطلب دې ځناور یا د انسان دا زیاتي ګلوکوز د دې وینې نه چې راواخیسته په لیور یا په مسل کې سټور کړو دا ولې څه لپاره؟ دا مطلب د فیوچر د استعمال لپاره، د فیوچر استعمال لپاره. مطلب دا دی لکه سپوز موږ سره دا کس دی، ټیک شو، او دا کس اوس یا روژه دی یا مطلب داسې چېرته لرې ځای ته تللی چې هلته هغه ته خوراک نه میلاوېږي. نو مطلب چې خوراک نه میلاوېږي نو هغه ته به بیا انرژي نه میلاوېږي، دا به بیا د کار مار نه وي. په دې کې چې کومه دا ګلایکوجن سټوریج مالیکول دا سټور شوي مالیکول دی ګلوکوز دا به واپس ماتېږي او دې بلډ ته به راځي او مطلب موږ له به انرژي راکوي. دا خو شو مطلب د سټوریج مالیکول خبره، اسانه خبره ده. سټوریج مالیکول دا دی چې بوټي دی په بوټي کې به زیاتي ګلوکوز سټارچ ته وړي چې دا زیاتي ګلوکوز مطلب دې ځان سره سټور کړي او په ځناور کې به زیاتي ګلوکوز ټیک شوه ګلایکوجن ته وړي د فیوچر استعمال لپاره. د دې نه علاوه اوس په موږ بله خبره کوو د سټرکچرل بلډینګ. د سټرکچرل بلډینګ سټرکچرل مطلب د سټرکچر نه وتی دی او سټرکچر مطلب موږ بناوټ ته وایو. د دې سټرکچر مطلب دا دی چې د دې کاربوهایډریټ نه به د جاندارو په جسم کې کومه چې مطلب لیوینګ ارګینزم دي د لیوینګ ارګینزم په جسم کې به د دې کاربوهایډریټ نه سپارټ یا صحیح څه جوړوي. دا اسانه خبره ده. اوس داسې کاربوهایډریټ چې مطلب هغه بطور سټرکچر بلډینګ استعمالېږي نو په هغه کې زموږ سره دوه مشهور زموږ سره یو د سیلولوز او بل زموږ سره دی کایټین. په دې به اوس سرسري خبرې وکړو. سیلولوز ګوره تاسو ته پته ده سپوز دا زموږ سره بوټی دی، د دې بوټي نه ما دا یوه خولۍ راواخیسته، دا زموږ یو سیل دی او د دې سیل دلته کېږي سیلوال. په بوټو کې سیلوال دي که نه؟ نو په دنیا کې چې څومره بوټي دي په دې بوټو کې سیلوال دي او دا سیلوال په بوټو کې څه نه جوړي؟ دا جوړي د سیلولوز نه. کلیر؟ دا د سیلولوز نه جوړي. نو دلته کې اوس دا سټرکچرل بلډینګ په مطلب تاسو پوه شوئ که نه؟ ما تاسو ته ویل چې د سټرکچرل بلډینګ مطلب دا دی چې دا کاربوهایډریټ دي، دا کاربوهایډریټ په د لیوینګ ارګینزم په جسم کې څه پارټ جوړوي. نو دا لیوینګ ارګینزم دا بوټی د دې بوټي دا خولیا ده او دې خولیا کې دا سیلوال دی او دا سیلوال زموږ سره د سیلولوز نه جوړ دی. ښه دا خو زموږ سره یوه خبره شوه. اوس به موږ خبره کوو د دې کایټین. کایټین ګوره زموږ سره ډېر داسې آرتروفوډ دي. آرتروپوډز موږ دې ته وایو چې هغې دا خپې نه وي، دې کې مطلب ډېر جاینټس دي، مطلب ډېر جاینټس. نو په دې کې مطلب زموږ سره فرض کړئ یو کریب دی او بعضې انسیکټس. ټیک ده؟ نو سپوز دا زموږ سره اوس یو انسیکټ دی که هر څه شی دی، د دې انسیکټ د پاسه زموږ سره دلته کې یو ډانچه وي، دا زموږ سره ډانچه ده. دا ډانچه زموږ سره مطلب د کایټین نه جوړوي.
کایټین. ها اوس دلته کې موږ مطلب د سکیلټن خبر کوو. سکیلټن زموږ سره په دوه قسمه باندې دی. یو زموږ سره دی اگزو سکیلټن او بل زموږ سره دی انډو سکیلټن. نو انډو سکیلټن هغه سکیلټن ته وایي چې هغه مطلب په جسم کې دندې لکه څنګه چې دا د انسان ډانچه ده، ټیک ده، د انسان ډانچه ده، نو په دې لپاره دا غوښې مخې کنه، نو دا مطلب انډو سکیلټن کې راځي. او بل اگزو مین بار، نو مطلب بهر ډانچه. نو په دې اترپټ کې بهر ډانچه څنګه ډانچه لکه دا زموږ څخه ارګانیزم دی او په دې ارګانیزم د فاسه د بار نه یو هارد یو سخت غوندې ډانچه یې درته موږ اگزو سکیلټن وایو. نو دا اگزو سکیلټن زموږ سره د کایټین نه جوړ دی. اوس پکې یوه خبره دا مه اورئ، بهرحال دا خو مو په تېر ټاپک کې خبره کړې ده، زموږ ته چې څومره کاربوهایډریټ هغه کاربوهایډریټ مطلب د کاربن، د هایدروجن او د اکسیجن نه جوړ دی. کلیر؟ دا کایټین دی، دا کایټین دسه مطلب نایټروجن هم پاتې کې شته. نو دا پکې د MCQs لپاره دا خبره یاد ساتئ چې څومره زموږ سره مطلب کاربوهایډریټ دي هغه د کاربن، هایدروجن او اکسیجن نه جوړ دي، خو کایټین کې اوسه نایټروجن هم شته. نو دا شو زموږ سره نننې آسان شان ټاپک و د کاربوهایډریټ فنکشن، د کاربوهایډریټ کارونه. اولنې کار ما دا دی تاسو ته ووایو چې سورس اف انرژي، مطلب دا کاربوهایډریټ په مطلب جاندارو ته انرژي ورکوي. کلیر؟ هغه د څنګه به ورکوي؟ د ریسپایریشن په مدد سره به انرژي ورکوي. بل دی دا سټوریج مالیکول. سټوریج مالیکول مطلب دا دی لکه بوټي دي یا ځناور دي، په دې کې زیاتې ګلوکوز یا زیاتې چې کوم مانوسکارایډ دي دا به سټور کېږي. کلیر؟ د فیوچر د استعمال لپاره به دا ګلوکوز دا کوم مانومر یا دا کوم مانوسکارایډ دا به فیوچر لپاره سټور کېږي. بیا چې کله ضرورت راغی د دې ګلوکوزو، لکه دا یو امانت شان موږ په دې سټور کې ایښودی دی، بیا که ضرورت راشي نو دا به واپس ماتېږي، د ګلوکوز به دې جوړېږي، موږ له به انرژي راکوي. د دې نه علاوه درېیم کار سټرکچر بلډینګ. د سټرکچر بلډینګ مطلب دا دی چې په دې کاربوهایډریټ کې بعضې کاربوهایډریټ چې په هغه کې به د لیوینګ ارګانیزم جسم کې به صحیح حصه جوړوي. نو بوټو کې ما تاسو ته ووایو چې په بوټو کې چې کوم خولي سیلوال د سیلوا د سیلولوز نه جوړ دی، او په ځناور کې ما تاسو ته کایټین مثال درکړو چې لکه بعض ارتروپود دي، په دې ارتروپود کې چې کوم د بیروني سکیلټن لګېدلی دی دا د کایټین جوړي. نو زه امید کوم تاسو به په دې ټاپک پوه شوي. انشاءالله بیا به خیر ملاقات کېږي. تھینک یو. الله حافظ.